الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه وانه اليه تحشرون گرانو عزت مند ورونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ اے دا ایمان خوین دانو اے دا ایمان والاو لدیش ہائستا پزړه پوری پروگرام سره زاستاسور گل حسن یو اربیا استاد په خدمت کې حاضر یم الله رب العالمین صدا دعا کو چہ الله تعالی دی زمز ایمانونه راسه کی او را کامل کی او الله تعالی دی مست په قران کریم د عمل کولو توفیق راکی ګران او عزتمن درونو هغه آیاتونه چې داغه په شروع کې الله رب العالمین مؤمنانو ته خطاب کوي او د ایمان په صفت سره یادوي او د مخامخ اواز کوي چې یا الذین امنوا ایده ایمان خوندانو دا خو په قران کریم کې تقریبا نه اتیا آیاتونه دي چې داغه په شروع کې الله رب العالمین مؤمنانو ته خطاب کوي او دا خطاب مخ کې ذکر کړه چې د دې اسل مقصد د الله تعالی دا فرماي مومنان ته چې دا ورسته خبره چې ذکر کیږي دا د ایمان د تقاضا ونګ دا ایمان د لوازم ونګ کچیر ته مومن نه صحیح ایمان پتاکستانو دا خبره ته واوره او دا خبره ومنه او بیا دا خبره موږ ذکر کړه چې دا آیاتونه دا خو یا اوامر دي یا نواهی دي دی. په دیکه الله تعالی امرونه کوي یا نهی کوي مومنان د غلطو صفاتو نه مننه کوي او عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې ته چې قران کریم تلاوت کوې د آیات په مخه درسې چې یاي ولدينا امنو نو په دې آیات کې ډیر زیات سوچ وکړه ډیر فکر وکړه الله تا ته مخه مخاطب کوي د آیات پر خپل ځان و لګوه دا محسوسه کړه چې الله تعالی ما زما سوڅه غاړي الله زده ایمان په شایسته صفت سره یاد کړم رب العالمین دی څومره عظیم ذات دی اغه ما ته اواز کوي انسان باید چې دلته د الله عظمت د پزوري کې راول او سوچ کې راول چې رب العالمین ما ته اواز کوي هغه ما ته خطاب کوي او بیا په دې آیات کې څه سوچ وکي د دې معنی زده کې د دې په مطلب ځم پو کې او بیا د کوشش وکي چې زه دا عملي کمه هڅه چې د قیامت پر ورځ الله رب العالمین زما سره دا پښتنه وکي چې ما خو تا ته امر کړیو تا ته مخه مخاب کړیو تا, تا, تا ولې زما پر امر باندې عمل نو کړی ولي د دې غلط کار نه دي ځان نو بچاو کړی زما ځیتمند ورونو د دې آیاتونو مختصره ترجمه او تشریح مج په تیر پروګرامو کې ذکر کړل او دا خو یقینا ډیر آیاتونه د چاغه په دې لږه پروګرامو کې پاتې نسی رسیدلای نو د اخري پروګرام دی چې په دې کې هم د باز آیاتو مختصره ترجمه او تشریح ز ان شاء الله تعالی کوم الله رب العالمین دی مسته د قران کریم صاحب په هرانهسب کې اول الله تعالی د مشتدا توفق راکه چې موږ د الله کلام را واخلو دا غیر ترجمه یز د کوغه باندې عمل وکړو ګران عزتمن درونو الله تعالی د سوره انفال 75م نمبر آیات کې دلته فرماي چې ایو الیندین امنو اې د ایمان خویندانو استجیبوا لله ولل رسول اذا دعاکم لما یحییکم تاسو استجابت وکي سم دستي خبر ومنه قبل ادو کې الله رب العالمین او داغه در رسول د دعا کله چې هغه تا ته आवाज وکړي کله هغه چې تاره ووبلي نو ته استجابوت وکړه داغه خبره سم دستي ومنه دا هر حکم ته شامل دي د آیات عام دي هر حکم تر دې لاندې راځي الله رب العالمین چې تا یو شی ترا ووبلي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاره ووبلي دا شی ته نو ته بسم دستي استجابوت کړه د اعراض ماده په تا کې نو ویل کمه خې د منافقانو په صفت کې دا ذکر سو چې وهم معرضون د ذ الله د خبرو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احکام نه اعراض کوي مخاړه وي لتو له وهم معرضون د مؤمن صفت خدا دی چې په هغه کې به استجابه کوي هغه به خبرو سم دستی منی او ربه د قبلې دو او د عمل په نیت به اوري او دا هغه وروسته د عمل پر کوي نو الله تعالی فرمایي جایو الی الیدین آمنو اے د ایمان خویندانو استجیبوا لله وللر رسول تاسو استجابته وکي خبر ومه نه قبول کي کله چې الله او دغه رسول تاره و بولی او شته نو تا خبر سم دستی و من عمل پر وک یو صحابي یو ورځ لمونز کوي نفلی المنځه کوي په مسجد کې نو نبی علی السلام आवाज ورته وک د ویله چې جزبه دا نفلی المنز پر راکمه بیا بن بیا بي علی السلام ته ورسله کله چې لمنځ وکي نبی علي سلام تشور علي نو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته فرمايل چې اي اتا دا ايات نه دي اوریدل چ الله فرماي اي يا الذين امنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم ما چې کله تا ته आवाज وکي نو تبا چ راغلي وای دلته علما فرماي چې کله یو فرض کاروي فرض شي وي بل نفل کاروي نو انسان به په دې نفل کار سرزان نه مصرف کوي چې انسان دا نفل کار کوي فرض پرې شي دی بلکه اول به فرض مخته کوي نو استجابت لله والرسول د الله او د رسول خبره ته استجابت کول دا فرض دي او نفل منز دا نفل دي نو انسان به نفل لمنز پریز دي او فرض کارته دا ننګه د دا دې دارنګه مثال لکه فرض لمنزه وخت راسي په مسجد کې جمعات ولاړ ویو سړی هغه جلانا است وی د قران کریم تلاوت کوي یا ذکر وازکار کوي یا فرض لمنز ودری دي بل سړی هغه شاته نفل لمنز کوي سنت لمنز کوي نو دا نسیکیر د دیو جن ابي عليه السلام فرمایي چې کله فرزله منز ودرې دي نو بیا فرزله من صرف سې کیږي بیا نفل منزونه نسې کیږي نو هر په ځان کې سوچ وکه چې تا ته کم فرز حکم متوجې دي اول مخکې هغه فرز شان را مخکې ک كا. نفل کارونه بیا ورسته وکه هڅې نه چې ته په نفل کار کې مصروف او, او پرتاب ان نور فرزيات هغه د پریښې دي اذا دعاكم لما يحييكم دا الله رب العالمین احکام او دا نبی علی سلام احکام دا ټوله په دې ټوله کې د زړه ژوند دی په دې ټوله کې حیات پروت یوه قسم ژوند دی الله تعالی چې کله تاسو دې وشو حکم کوي یا نبی علی سلام چې دې وشي تراو بلی نو هغه شی کې ستاسو ژوند دی ستاسو د زړه راحت کې پروت سکون کې پروت د دیو جل تعالی فرمایې اذا دعاکم لما یحییکم کله چې تاسو راو بلی هغه چیز چیستا چې تاسو په هغه کې ژوند دی او تاس استجابت وکي واعلمو دا بيلار بلعالمين تخويف ور کوي کوي انسان هغه دا الله خبره نه مني او الله او رسول ته استجابت نه کوي نو هغه دی ويريږي زکه د زړه نه دا الله په لاس کې دي الله رب العالمین با ستاو د هدايت په مینس کې پرده وغرځي واعلمو او تاس په دې خبره پوسي ان الله يقينا الله يحول حائل گرزي پرده کېږي بين المرء د سړي په مینس کې او قلب او د هغه د زړه په مینس کې یعنی د زړه نه د الله تعالی په لاس کې دي د الله تعالی په اختیار کې دي هغه چې وغواړي هغه خواته اړولایسي نو ته د دې سو وېره ځه چې هڅه نه الله تعالی د ځما زړه راوړی زماو د هدایت او د خیر په منسکي پردو وګرځي حایل واقعي سي نو د دې خبرې سره ډیر سخت وېره په کار د الله تعالی فرمای واعلم تاس په دې پوس ان الله چې خنن الله يحل بين المرء وقلبه حایل ګرځي بين المرء د سړی او داغه زړه په منس کې ونه ویلې ته تشرون او تاس الله ته واپس کیږي نو په ځانو کې د استجابته ماده پیدا کی وتخو فتنه او تاس ځان بچاو کې د عذاب نه په چشي باندې بچاو کې د مخ کې کوم احکامات تیر سو جهاد تیر سو دعوت تیر سو په جهاد او په دعوت سره ځانونو بچاو کې د هغه عذاب نه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصه هغه منرسیږي ظالمانو ته پتاسو کې خاص یعنی الله تعالی به یو د عام عذاب راولي چې هغه به ظالم او غیر ظالم دواړو ته ورسيږي یو خو ظالمان خلک دي ګناهکار خلک پر هغه خدای الله عذاب راځي بل هغه خلک دي چې هغه خپل نیکان دي صالحین دي خو هغه دعوه نکې امر بالمعروف او نهی عن المنکر نکې پټ او چپ پات دي نو دا چپ چې چو څوک پات دي د خلکو ته هم د الله رب العالمین عذاب ورسيږي دا به هم د ظالمانو په صف کې الله تعالی په دنیا کې د هلاکوي خو په آخرت کې به بیا د پر خپل نیتو باندې را پورته کیږي الله تعالی به د هلت د ظالمانو سر نه یو ځای کوي سر به د الله د عذاب نه هغه خلک بچاوي چې هغه دعوه کوي هغه خلک د خیر طرف ته را بولي خلک د غلطو کارونو نه من کوي نو د دی وجه د دعوه ډیر لوړ مقام دی په دین کې ډیر غټه مرتبه ده چې انسان په هر وخت د الله رب العالمین و ترفته بدعوت کې خلک بد غلط کارونه منه کوي په دې باندې انسان شسړې نه ګرځي چې اغا ځانه نیک کړې وي صالح انسان وي خو په نور کار نه لري نور خلک کار څنګه ظلمونه کوي ک هرام خوري ک غلاوي کوي ک zina کوي بس دې چپ شسړې دي په نور چا دې کار نه لري نن الله رب العالمین فرمایي چې داغه عذاب نه ځنو به روي داغه عذاب نه وري چې هغه به صرف ظالمانو ته پټی خاص نه رسېږي بلکه ظالمان او غیر ظالمان د بټوله د غلند رازین وعلم ان الله شدید العقاب او په دې ځم پوکه چې خلنان الله رب العالمین سخت عذاب ورکون کیدی نو دا د الله رب العالمین یو ډیر مهم حکم دی چا غته ویل کی استجابۃ لله ورسول او د الله سویر چې الله تعالی از مزړه روانړي موږ د حق نه لیرین کی او د الله د عذاب سره واذكروا اذ انتم قليل مستضعفون في الارض تخافون ان يتخطفكم الناس فدي ايات الله رب العالمين واسمؤمنان تيوبل حكم كبي او دي تذكير ورتكوي يو نعمت ورترا تاسو هغ نعمات كي كل تشي تاسو قليل لجواس خداس لج مستضعفون في الارض ضعيف هم واسفم زككي انسان تعداد كلا كمي خو كمزوري بي خو کله چې دا غو تعداد هم کم وي او د دنیا اسباب وسایل هم نه ورسره نو هغه به ضعیف فهمي یو خلج به بل ضعيف وي کله کله انسان تعداد د یو ملک تعداد کم وي خو دا غه سره اسباب ټیکنالوژي ډیر زیاته ورسره نو هغه زوروري نه الله تعالی واي تاسې لږ هم واس او کمزوري هم واس تخافون يتخطفكم الناس تاس د دې سويری د لاس یمژ به خلک و ترس دی مژ به خلک و ترس دی الله رب العالمین بر تاسو باندې درې نعمتونه وکړه هغه نعمتونه تاسو رایات کی دا غو شکر وکي یو نعمت د د فعاوا کوم تاسو ته زیاتار کی الله رب العالمین مؤمنان ته په مدینه منوره کې زایور کی ګوري په مکه مکرمه کې او د هجرت نمخ کې مسلمانان څومره لږه څومره کمزوري و څونه ډلی ډلی ولا یو ځانه درلودي هر چا ظلمونو پر کوله هر چا هر قسم تکلیفونه او رسوله خوکله چمدینه منوريه تراله رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکینه الله رب العالمین د ته یو خلافت ورکی د ته یو حکومت ورکی دیو طاقت سو د خلګو سره رسول ک ولاز وی د خلګو سره معاهده کولې د خلګو سره د جنگ طاقت پیدا ک نه الله رب العالمین دا ډیر لوی نعمت پر مؤمنانو وکي چې هغه ته یو ځای ورکی یو ملک او حکومت ورکی فاواکم تاسو ته ځای در کې و ایدکم بنصره یواز ځای خو فائدہ نکی الله تعالی فرمایي چې ما ستې تعید وکي په نصرت سره ستې مدد ما وکي نو ځای هم الله تعالی در کې بیا د ځای سربېره مدد هم الله تعالی ستاسو سره وکي مدد د بدر په غزا کې نور سره وکي کله چې مسلمانانو کافرانو جنګ وس په بدر کې نو د مسلمانان تعداد خو کم او کافرانو پر زیات هم و هغه سره اسلحه هم ډېر و خو الله تعالی د غوي سره تعید وکي د نبي علي سلام مدد وکي الله تعالی کامیاب کړل ورزقكم من الطيبات درم نعمت 3000 رومي مننه دادی چې الله تعالی, تعالی ما تیت حلال رزق درکړي زایه درکی نصرت وتایید در سره وکی اقتصادي حالت مله تعالی استاسو شکی حلال رزق یې درکی چاته محتاج انسواس نو لعلکم تشکرون تاسو شکر د الله تعالی وکی د نعمتونه رایات کې د الله تعالی نه شکرې مکوئ شکر د الله تعالی دا دا دی ته وای چې یو انسان د الله د نعمت اقرار وکي په خله باندې چې الله تعالی پر ما باندې با نعمت کړی دی او په زړه باندې اعتراف وکي چې دی اصل منعم د رب العالمین دی بل څوک ته دی منعم او مستحق نه دی درېم په خپل اندامونو سره د الله تعالی عبادت وکي دا غنه شکرین نه وکی چې انسان تعالی تعالی ش صحت ورګړي دی شماله ورکر دي شعلمي ورکر دي خدایره ولاریز د صحت او مال او د علم د الله په نافرمانی کې استعمالوي نه شکر دی ته وای چې الله تا ته څه صحت درک ته د صحت د الله په تعادت کې استعمال کړه د الله په نافرمانی کې مې استعمالونه دې ته شکر وای یا ایه اللذین امنو لا تخونوا الله والر رسول وتخونوا اماناتکم انتم تعلمون دا سوره د جهاد سورته د دی وجه الله تعالی په دی سورته کې د جهاد متعلق احکام بیانوي دلتا یو بل حکم لا تعلمو مینان ته بیانوی چې هغه د جهاد سره ډیر تعلق لري خود عام ژوند سره هم تعلق لري هغه ته وای امانت دیانتداری او خیانت نکول د خیانت نه ځان ساتل مسلمان باید چې هميشه د خیانت څخه ځان وساتي یعنی ته ته یوچا یو امانت درکې ته پر یو شی باندې مسوله وغږولې یو کار استاد لر لاس لاندې سو نو ته باید چې هغه وظیفه په شت طریق سره ادا کې هغه امانت شو محفوظه کې په غو کې خیانت نه وکې او خیانت د منافق صفته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د منافق درې صفاتونه دي په غو کې یو د ذکر کړی دی وې تاسو نه خان کله چې هغه سره امانت کښې شولسی نو هغه خیانت کوي نو په امانت کې خیانت نه دي کول په کار کاغه د یو شپه صورت کې چې تا ته یو څوک امانت کړي دې چې تا دا را محفوظه کړې تبې پدې کې خیانت نکې کاغه د خبرې په صورت کې ته یو څوک یو خبره وکړي چې دا خبره دې ستاسو امانت وي بل چا ته بینه کې نو پاږې کې به خیانت نکوي کدا امانت د یو وظیفې په شکل وي چې ته یو ځای مسؤوله یې وظیفه لري نو تبې پدې کې خیانت نکې کدا امانت د یو مسؤلیت په شکل وي تم مسؤوله تدا کور مشريه مسؤليت لري اولادونه لري قربان لري نو ته داغو دا حقوق په شتري کسر ادا کوي په غو سره به خيانت نه کوي دا اولاد سره دا خيانت چته هغه د پریشي وي داغو تربيت نه کوي داغو دا تعلیم توجه نور کوي نو دخته دا, دا وسر خيانت وکي هغه څبار الويسي هغه بغیر تعلیمي افتر الويسي هغه بیا چارڅنګ غلط خلق جن جوړي جن جوړبسي نو په خپل مسؤلیت کې په خپل وظیفه کې په خپل امانت کې د هر څه کې خیال ساتل په کاله چې انسان پرخه کې خیانت نه وکي نو الله رب العالمین فرمای یای الذین امنو المؤمنان لا تخونوا الله تاس خیانت وکید الله سره رسول او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د الله سره خیانت د دې چې دغه احکام انسان نه ومني الله تعالی امامیر دغه تعاد نه وکي دا الله تعالی نه فرمانی و کی ور رسول او د نبی علی سلام سره خیانت د دې چې هغه دغه چک محکمات هغه انسان نافرمانی و کی اغن نه مني یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خاص خبر اغبل چاته وکی لکه واقعیه کی راضی چی يهود چکل نبی علی السلام محاصره کړي ونو ابو لبابا یو صحابي و هغه ته يهوديان ویل چی کومج راکشته سلو نبي علی السلام مش سره څه کوي اغه ورته ویل چی تی وزنی د نبی علی السلام خاص راز واغه صحابي هغه يهود ته وای نو الله رب العالمین فرمای دا مکوې وتخون اماناتکم او تاس خینت مکوې پخپل اماناتو کی هر امانه چې تاسره وي پغو کې به ته خینت نکوون تم تعلمون او بیا تخبرية تخبرية دا ډیره قبه خبره ده چې ته خبره ته خبره ده زما سره امانتی دا کار ما ته کول ناجایز دي کچې زوکه ده خینتی بیا ام ته خینت کې نو دا ډیره بد خبره ده وانتم تعلمون او تاس خ خبره است وعلموا پدې ځان پو کې انما ما علکم اولادکم فتنه انسان ولی خیانت کوي ولی دبل چافه امانت کې خیانت کوي د دې دوجي چې د مال خوشوي د خپل اولادو دوجي د هڅه کوي چې زړیل مال راځه مکه مرشوت واخلم نو د خپل امانت کې خیانت وکي نو الله رب العالمین دلته فرماي چې د مال او د اولادو دوجي تاسو خیانت م کوي دا یو فتنه ده دا یو امتحان دی الله تعالی چې تات تا اولادونه درکړی دي مال درکړی دي دایو امتحان دی پرتابن نو ته خائنات د مال او د اولاد د وجمه کوه وا علمعتسبو انما مالکم اولادکم فتنه مالونه تاسو اولادونه تاسو د فتنه د امتحان دی وان الله عند وجن عظیم یوقن ان الله سره ډیر لوی اجر دی اجر عظیم د الله سره دی نو ته شپ دیانداري سره خپل وظیفه تر سرهکه شپ دیانداري سره خپل مسولیت اداکه امانت برته واپسکه اگر غټ اجر چې د دی امانتداري د غوډ الله رب العالمین سره دی په دنیا کې ک ته ته څه ګټه نسو میلاو نو په اخرت کې الله رب العالمین به ته ډیر لوی اجر درک یا ایه الذین امنو ان تتق الله یجعل لكم فرقان و یکفر عنکم سیئاتکم و یغفر لكم الله ذوالفضل العظیم الله رب العالمین بیا مؤمنان ته خطاب کوي او د دې ته دا خبر ذکر کوي چې کچېره تاسو تقوا په ځانو کې راولې پریزګاری په ځانو کې راولي د الله سو ویریږي د الله احکام ک د الله پر احکام عمل کوي د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم می تعاد کوي نو الله تعالی به تاسو ته دا فرقان درکې فرقان به در نصیب کی فرقان چی چوي یعنی الله تعالی به تاسو په زړه کې یو قسم نور راچی چې دا غیر نور په وجه به تاسو د حق او باطل په منځ کې فرق کوي جداوالي به تاسو کوي چې دا صحیح کار دی دا غلط کار دی نو الله تعالی به تاسو فرقان درکی یا فرقان معنا الله تعالی به تاسو فتح درکی نصرت به درکی الله تعالی فرمای یا ای ولدی نام ایمان خوندو ان تتق الله کثیر الله نو ویری ايوه لك یجعل لكم فرقان استاسو پزړک الله تعالی نور درکی چرغه پویج تاسو فرق کوي د حق او باطل د هدایت او گمراهی پمنس د وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا ویل الله اللهم اجعل في قلبي نورا یا الله زما پزړک نور راو ګرځي زما په ځړ کې یو قسم نورشنه راو ګرځي چې زه د هغه روشنایی په وجه سره حق او باطل سره پی بیل کمه و یکفر عنکم سیئاتکم او الله تعالی بستاسو ګناهونه درمعاف کی ان الحسنات یذهبن سیئات نیک عمل دا ګناه معافی صغیره ګناهونه ټوله دا په نیک اعمال سره معافیږي او کبیره ګناهونه د توبې ته ضرورت لري چې انسان به دغې توبه کاږي ويكافر عنكم سيئاتكم الله تعالى بمعافك اساسه نسغرا گناهونه ويغفر لكم مغفرت بيك تاس الله عز وجل فضل العظيم ويقنا الله تعالى خواند فضل دی ګران عزت مند ورونو الله تعالى دي مستفرده خبر او عمل کول توفيق راكي د دې پروگرام وخت پايته ورسې دي او د دې پروگرام سره زمج داټول پروگرام چې د ایمان خواندان په نامه سره و هم پايته ورسې دي د الله تعالی څخه زړه دعا کوم چې الله تعالی دې مستقدر دي خبرو د عمل کولو توفيق راکړي الله تعالی دې مر ایمانونو را مکمل کړي الله تعالی دې زمش په زړونو کې یو قسم نور وګرځي د ایمان او د تقوا او د نیکو اعمال او الله تعالی دې مستد قران کریم د پوهی او پراغب عمل کولو توفيق رانسب کړي قران عزت مند ورونو زدل تاساس او اجازهت خواړه ما او تاسې پر لی الله سپاره ما واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین <applause>